تاسو ته ما یو ډیمو خو مطلب چې کسټم ډیولپمنټ نه تاسو څه کولی شئ لکه یو آیډیا در کوم چې فرض که څه ریکوایرمنټس تاسو د خپل ضرورت لپاره یا د کلاینټ د ضرورت لپاره نو هغې مطابق انفارمیشن درکوي هغې متعلق نو اوس دا اکاونټ چې دی دا اوس کسټم زه چې لاګین شم ورته وینډر اکاونټ دی او دا ریسنټلی چې دی دا ډیسیبل کړی دی نو دلته کې ما ته ښیي چې دا اکاونټ چې دی ستا اکاونټ ډیسیبل شوی دی نو زه اول دا اکاونټ انیبل کوم او بیا تاسو ته ښیم دا کوم اکاونټ ته چې زه لاګین شم دا یو ډیمو اکاونټ دی او په دې ویب سایټ کې د دې منیجمنټ زه کوم زیاتره ډیولپمنټ کار په دې باندې کوم نو اوس دا انیبل کوم دا اکاونټ او بیا تاسو ته ښیم اوس چې کوم دا اکاونټ ډیسیبل شوی دی نو دې که زه پروډکټ هم نشم ایډ کولی څه پکې نشم کولی اکټیویټي ځکه ما ته دغه میسیج ښایي نور څه نه کوي اوس دا زه انیبل کوم او بیا ګورو چې په دې کې موږ څه کولی شو اکاونټ اکټیویټ شو زه یې اوس ریفریش کوم نو چې زه ریفریش کوم ما ته به آپشنز وښیي اوس دلته کې ما ته آپشن ښیي په دې کې دغه څه دی په دې سایټ کې اوس ډیفرنټ څه دی کسټمایزیشن پکې څه شوی دی هغه پکې دلته کې ګورو که زه دې سایټ ته راشم او په دې کې زه ایډ پروډکټ وهم ایډ پروډکټ کلیک کولو نه پس باندې دلته کې ما ته وایي چې لیسټنګ نه سلیکټ کړه یا داسې کار وکړه چې یو نیو پروډکټ کریټ کړه چې زه په کریټ پروډکټ باندې کلیک کوم بیا ما ته وایي د دې ځای نه کیټګري سلیکټ کړه دلته کې زه کیټګري سرچ کولی هم شم زه دې ځای نه څه کیټګري سلیکټ کوم بیا ما ته وایي هغې کې چارټ کیټګریز کوم چې دی هغه سلیکټ کړه هغه مې هم سلیکټ کړله دې ځای نه پس بیا ما ته وایي سلیکټ کړه دا آپشن سلیکټ شو د دې نه پس بیا دلته کې ما ته چې د پروډکټ ټایټل ایډ کړه هغې ډسکرپشن ایډ کړه ایمیجز ایډ کړه شارټ ډسکرپشن ایډ کړه او بیا دلته کې ډېر شی آپشن دي لکه انوینټري اټریبیوټس دا هر څه سره آپشن دي د کلاینټ ریکوایرمنټ چې دی هغه په دې سایټ کې څه په دې کې چې کوم پروډکټس ایډ کېږي هغه ټول به په یوه کیټګري کې ایډ کېږي د هغې د سټاک منیجمنټ چې دی انوینټري کې هغه به یو سټاک ایډ کېږي بای ډیفالټ په صرف یو آپشن یو به ځکه دا ډیزاین سیل کولی نو ډیزاین خو داسې نشي کولی چې یو کس ته سیل کړي او سیم ډیزاین بیا به بل کس هم سیل کړي دا یونیک پروډکټ دی د یو کس لپاره او په یو کیټګري کې به دا ټول ایډ کېږي او دا انوینټري آپشن به پکې نه نو او پروډکټ ټایپ صرف سیمپل پروډکټ نور آپشنز به پکې لیکن صرف په ریګولر پرایس چې هغه به ایډ کېږي او سیل پرایس چې دی هغه به پکې هم نه نو د دې کسټمایزیشن ما کړی دی که دا تاسو اوس وګورئ زه په ایډ پروډکټ باندې کلیک کوم نو کیټګري سلیکشن ته به زما ضرورت نه وي دا اټومیټیکلی په خپله کیټګري سلیکټ کړه دغه یوه کیټګري دلته کې د سرچ هغه آپشن هم نشته هغه پروډکټ لیسټنګ نه سلیکټ کول هغه آپشن هم نشته اوس ډایرکټ دی دې پیج ته راغی د ایډ پروډکټ نه پس ټایټل ایډ کول دي ډسکرپشن ایډ کول دي ایمیجز ایډ کول دي او دلته کې هغه سیل پرایس ته هم ختم شوی دی صرف پکې ریګولر پرایس دی او اټریبیوټس کې که فرض کړه دې سه اټریبیوټس سی ایډ کول ورته غواړي هغه اټریبیوټس پکې دي نور د دې څه کې نه هغه ډاونلوډیبل آپشن چې کوم دی هغه پکې هم نشته او دلته کې په پروډکټ چې په دې کې څه هم ایډ شي نو هغه بای ډیفالټ په انوینټري کې یو پروډکټ چې هغه یو پروډکټ سیل شي نو دته بیا وایي چې آوټ اف سټاک نو مطلب هغه پروډکټ به بیا دوباره نه نو دغه شان د یو کسټمایزیشن یو وړوکی شان دغه شان تاسو په خپل سټور کې سوچ کولی شئ یا د خپل ریکوایرمنټس لپاره یا د کسټمر ریکوایرمنټس لپاره که تاسو له کسټم کوډینګ پروګرامینګ درځي نو هغه پکې هم تاسو ایډ کولی شئ او که نه درځي د هغې لپاره ډیولپر هم هایر کولی شئ یا کوم پلګینز تاسو کتلی شئ ځینې کارونه دي چې د هغې لپاره پلګینز موجود دي هغه تاسو کولی شئ نو په دې کورس کې ما زیات فوکس چې دی او زیات ټایم چې دی هغه په ای کامرس ویب سایټ ملټي وینډر ویب سایټ په دې باندې ځکه سپینډ کو زما چې خپل پرسنل څونه ایکسپیرینس شوی دی او ویب ډیولپمنټ پروجیکټس ماته راغلي دي په هغې کې ډېر زیاتر ویب سایټس چې هغه د ای کامرس ویب سایټ کې خلک آنلاین خپل سټور کولاوي خپل بزنس آنلاین کوي یا خپل څه سرویسز ورسره هغه آنلاین خرڅوي نو موسټلی هغه ټایپ پروجیکټس راځي نور پکې هر قسم راځي خو موسټلی دا راځي نو ځکه ما ډېر فوکس په دې باندې وکړو اوس د دې سره به موږ دا سیکشن ختم کړو او نیکسٹ سیکشن ته بلاړ شو په نیکسٹ سیکشن کې بس امپارټنټ ټولز نور انفارمیشن د ورډپریس په باره کې وګورو چې د هغې سره موږ ته څه مدد میلاویدی شي او په خپل ډیولپمنټ کې هغه موږ څنګه یوز کولی شو